اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد من صلى عليه وعدد من لم يصل عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما أمرتنا أن نصلي عليه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اهدنا فإنك خير المهتدين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واحفظنا فإنك خير الحافظين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أهل القوم الكافرين، ألف لام ميم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم. ألف لام ميم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار، يا عزيز يا غفار. پروردگار دا قرآن کریم پر تلاوت کی پر سما کی کمینہ غلطی را غلی را تماف کی یا اللہ پس دا ماتنہ چی حدیث عمر ثواب دے پروردگارا دا انبیاء کرام و دا حضور علیہ السلام دا صحابو دا امام مجتہدین و دا طول سلف صالحین و ارواح و تفضائی ثواب من بخرج ورویر سے یا اللہ دا حقیق برکات کمون باندے پروردگارا کی دے یا اللہ دا رمضان مبارک محفظ من گناہونا ماف کی یا اللہ رحم را باندیو کی یا اللہ دا دعاگانو چل نرازی نبی علیہ السلام چکم دعاگان دا امد دا پارا خوکتی دی پارا ایتن برکا پیدا کی کمونے چی خدای امان خوکتی یا اللہ دا غینا من امان را کی یا اللہ دا نبی علیہ السلام پا دعاگانو کم عیسیٰ پیدا کی یا اللہ دا رمضان مبارک میاشتا کمزور پروردگارا دا تمو لاس نیولی دستا فکور کی رمضان مبارک میاشتا رحم و کرم را باندیو کی یا اللہ رحم و کرم را باندیو کی نحو سادا دستی روائی لن خدای پاکا وسا کی یا اللہ گناہون ہم پنے کو باندے بادر کی کم کسانا چھ پدے ختم کی خدای پاکا شرکت کردے تعاونے کردے مرستہ کردے دا یا اللہ اگر پتل جنگی کے کے واچے یا اللہ پخفل دربار کی قبول کی یا اللہ گناہون ورطماف کی یا اللہ اول کی شرکت کردے مسکے کردے اخر کے کردے رب رحم و کرم کردے یہ مجمع کے پروردگار اس عمر کسان دی پذل کی حاجتوں راوڑی دی رب حاجتوں رقیبی خزان دینا کردے مصدی والاسباب یا اللہ دا اسباب محتاج نے پروردگارا زمونگا گناہوں معاف کی سمرہ شہدات شیوی دی پدی کلی کے پروردگارا سمرہ مڑی پدی محلک شیوی دی خدای پاک دا ہوئی باندے رحم و کرم کی یا اللہ مغفرت نصیب کی سمرہ چھ خدای پاک دا مشکلات یا اللہ دا دے حل کی یا اللہ دا زمونگا حل کی دا تم مرس پروردگارا پدی دنیا کی پدی عالم کی پا جہان کر آگر دے پروردگارا تے پخفل مقام باندے یا اللہ دے پخفل مقام باندے کی یا اللہ دا امراض و شفا ورکون کے تیسے سب کی بیماران دی یا اللہ شفا ورکون یا اللہ کو روحانی بیماران دی کے جسمانی بیماران دی کو فکر کی دی کے اسپتال کے دی پروردگار اتا ورہ شفا کاملہ ورکی یا اللہ رحم و کرم کے ہو کے یا اللہ زمون دا لسون دا گناہون و کتک دی پروردگارا تا تمونی ورد دی یا اللہ تی تشمک رکھ دی یا اللہ زمون دا جرگ خدای قبول کی یا اللہ زمون دا لسون دا تشمک رکھ دی یا اللہ تم دا خفر رحم نمو محروم کے پروردگارا دا کم تحریک کی دا قوامی وطن فاتح پر شکل کی دی زین سٹارٹ شیو دی پروردگارا تی لمخ کی پرمختگ ور کی یا اللہ ترقی والا ور کی یا اللہ دا دی پا عمرونو کی برکات واچے دی دا کارکنانو دی دا منبرانو دی دا مشرانو دی دا قائدینو عمرونو کی خدای برکت واچے سماجونو کی خدای پاک برکت واچے یا اللہ حیات محمد خان کی دا کم تلاوت منگو کہ یا اللہ دا غور تیور سے مدی محلے کے چھ تم خدای پاک مردگان دی خصوصا دجوی عموما خدای پاک دا دی کلی
او د دې نور د صوبې د وطن خدای پاک سره دی ارواح ته ثواب ورسه. یا الله مشر خان په عمر کې برکت واچه، یا الله د هغه په صحت کې برکت واچه، د دې کشر خدای په عمر کې په صحت کې برکت واچه، تمره مجمع خدای پاک راغره دی، یا الله د دې د خیر حاجتونه ټول سرته ورسه، یا الله ټول سرته ورسه، بیماران به خدای پاک، بیماری خدای پاک لری کې، حاجتونه به وروړي خدای پاک، حاجتونه څه پورا کې، یا الله په موږ باندې رحم وکړي. د دې جماعت مولانا صاحب د هغه والد صاحب پروردګار پخپل رحم کے رون غاڑی، پخپل رحم کے خدا رون غاڑی، یا اللہ رحم و کرم را باندھو کی گناہوں نہ معاف کی سمرا عمر ہم نے خدا پاک پاک خیر باندھ را باندھ کے رکھو، یا اللہ دے بے خیر نم اس آتی دن ہوں ست نم خدا اس آتی، یا اللہ پر دل تک دزلت نہ اس آتے خیر کم دزلت نہ اس آتی، یا اللہ دی عمر کم زمنگا عزت را کی فعال کم عزت را کی، رحم و کرم را باندھ خدا پاک کی، اللہ کم روجے چم نے اور دی، یا اللہ دا قبول کی تاکہ کم پادری پروردگار دخ نیور توفیق را کی، یا اللہ رحم و کرم را باندھ کی، یا اللہ دی محلے دا معصومان زنانا نارینا بشران بوڑھاگان، یا اللہ ٹول نیک عمل کی، یا اللہ ٹول نیک عمل کی، رحم و کرم پہ خدا پاک کو کے، حیا صادر پہ خدا پاک ہوا کے، اخر کی مذکر من سب کی لا الہ الا اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا صدق الله.